د مهربان خدای پر سپیڅلي نامه د کابلینز درنولیدونکو السلام علیکم په دې لږ چې ښه وخت ولرئ درنولیدونکو نن مو خبر او نظر ځانګړی کړی د هیواد امنیتي وضعیت ته. داسې ویل کېږي چې ګویا په 3 ولایاتو کې جګړه روانه ده او یو ولایت کې ډېره او بل ولایت کې کمه. دا د ملي امنیت د سلاکار اتبار څرګندونې دي چې څو ورځې پخوا یې وکړي. د دې تر څنګ د هلمند لښکرګاه په 2 کیلومترۍ کې جګړه رسېدلې ده او داسې راپورونه هم خپره شو چې ګویا په لغمان کې هم دغه جګړه د مرکز تر 2 کیلومترۍ رسېدلې. قندوز تر هر بل وخته بیا یو ځل ناامنه شوی دی. لغمان بغلان هم همدغه څه درواخله. او بله مهمه مسله چې غزنی کې هم ناامنۍ زور اخیستی او داسې هم ویل کېږي چې ګویا طالبانو یو 6 کسیزه ډله آماده کړې تر څو په اندړو ولسوالۍ برید وکړي او له هغه ځای بیا په میدان وردګو او له میدان وردګو څخه د کابل امنیت هم وګواښي. نن لما سره په بس کې میلمه ده ښاغلی عمر صافی او په دې اړه بس لرم چې د ناامنیو ستر علتونه څه دي چې یو ځل د ناامنۍ زور اخیستی ده. آیا کولی شو په هغو لارو چارو باندې څه ناڅه کنټرول کړو که نه؟ لما سره اوسئ ستړي مه شئ صافی صاحب. تاسو دې هم ستړي مه شئ. مننه. علتونه ستاسو په نظر څه دي؟ یو ډول ډراماتیک ناامني په ټول افغانستان کې په خپل د امنیت شورا د څرګندونو له مخې یوازې پنجشیر کې آرامي، نور په ټولو ولایاتو کې نه آرامي. اصلي علتونه ستاسو په نظر څه دي؟ ها، بسم الله الرحمن الرحیم. باید وویل شي چې څو عمده لاملونه دي چې باید پیوند لکه تم شو. لومړی لامل خدا ده چې کله امریکایان د جګړې د کرخو نه ووتله او جګړه داس یو اردو ته پری خودله چې لیاو خانه مطلقا ځوانه و، لبل خو په منظم او مسلکی ډول باندې نو تجهیز شوه، او لبل پلاوا رهبری داس زر تغییر ومندله او یو ناسالمه رهبری ته یعنی ورته پیدا شو چې هغه د دوه سری حکومت و، او په دې کې بالاخره د اردو په صفوفو کې په جزو تامونو کې د سیاسي کېدو او د قومي کېدلو هڅې روانه شولې، او دا په یو شکل باندې د په کته سطحه باندې د وړو قمندانانو باندې چې هغه همیشه باید په تکتیک او مهارتونو باندې کار وکړي هغه متاثره کړله، او بالاخره د جنگ میلان یا د یعنی د دې په احساس او جذبه کې تاثیرات ورسول. له بل پلوه متاسفانه دی په حکومت کې د یو لړکړیو د نه ارادې شتون دی چې هغوی همیشه هڅه کوي چې د جګړې لپاره طرح شوي پلانونه په تعویق وغورځوي، یعنی زنمنې کړي او په یو شکل باندې دښمن ته وخت ورکړي تر څو هغوی خپل هدف ته ورسیږي. د دې کړیو پیژندنه او د دې کړیو شناسایی په حکومت کې یو کره تصفیه دا ډیره مهمه ده چې باید حکومت ورته پام وکړي. زه د اشرف غنی په هڅو باندې باور لرم، ولې د هغې په شاوخوا کې چې کوم حلقات دي او د هغې سره چې کوم مشترک ټیم کار کوي زه باور لرم چې هغې د دې جګړې په دوام او په شدت کې خپلې ګټې ګوري، ځکه دوی خپلې پروژې پلي کولی شي. هغه عایداتي برنامه چې دوی د جنگ په لړ کې لاسته راوړي هغه دوی هغې ته دی لیواله دي. دا څوک دي چې په جنگ کې خپلې ګټې لري؟ مختلفې نږدې کړي دي چې په د دولت سره کار کوي او دوی همیشه هڅه کوي چې زه تاسو ته یو مثال ووایم. کله چې د قندوز ولایت سقوط کوه د سقوط نمخ کې د مکررو معلوماتو سره سره او وختونو سره سره چې ما د دولت نه کولې زما مکتوبونه به تلل د اورګانای محل نه چې به کله ارګ ته تلل ورکېدل به، او کله چې بیا په آخري وروستیو هغه و کې چې 6 ورځې مخکې د سقوط نه ما ورته وویل چې نور خو هر څه ختم دي، باید موږ د قندوز
د شاوخوا خار یو کمربند جوړ کو چې تر څو د خار سقوطونه کې او دغه لپاره 15 میلیونه یا 18 میلیونه افغانۍ ضرورت وي. هغه ماته لس زل ټلیفونه او څو مکتوبونه لاړل، هیڅ په باندې غوښنه کړو، خو بل اخر کله چې قندوز سقوط شو تنا پولیسو ته 15.5 میلیونه یعنی نیم میلیارد افغانۍ ورکړل، تر څو هم دغه بیسونه چې ما طرح کړی وو، ما پلان کړی وو، ډیزاین ما کړی وو او 15 میلیونه خزینه یې درلودله، باید 15.5 میلیونه. یعنی دا په دې معنا چې هغه کسان چې خپلې کړې درلودلې همداسې زنجیر غوندې راغلې وې تر ولایت او تر پولیسو پورې، هغه یې پکې خپل سهمونه درلودله. نو دلته نه تنها چې داخلي کړې خپل پروژې لري، معاهداتي پروژې، بلکې همدغه داخلي کړې د بهرنی استخباراتو سره هم مزدی اړیکې لري او د هغې په مرسته باندې هڅه کوي چې هلمند کې هم همدغه څه ویل کېږي. اوکراتفي مشر په ډاګه ویل چې په هلمند کې جګړه جالي جګړه ده، دواړو لورو نه جګړه جالي جګړه. یو بل اوس صفای صاحب په جګړې کې د ځینو اشخاصو ګټه، خو د دوی دغه اشخاص هم په یوازې توګه نشي کولای چې دغه جګړه رهبري کړي د خپلو د ګټو لپاره سکه، نو بیا څوک دي تر شای چې ګویا دوی ته هغه لوری ورخیږي؟ ګوري دا اشخاص نه دي، دا یو کړی ده چې د یو په بل سره وصل شوی دي، د پاس نام د سره راځي تر ساتنمن لیول پورې دی، خپل نفوس لري او بیا پاس کېدای شي چې همسایه هیوادونه او نورو هیوادونو سره دی ارتباطات ولري، خپل مخم لاسته راوړي او د بهرنیانو مخې هم ورته پکې لاسته راوړي. دا یعنی د دې وطن لپاره ډېر یو خطرناک حالت دی. تاسو وګورئ مخکې موږ په بحث وکړو چې دوه دېرش ولایتونو کې ناامني ده، خو کله چې بیا ګراف په سطحه په شکل باندې دا وګورئ او د کوم جنگ څومره دوام کړی دی، نو تاسو ته به معلومه شي چې فقط هلمند او قندوز ده. هلمند او قندوز ولې؟ یعنی دا د دې لاته ده. هلمند کې مخدره مواد پروسس کیږي، کرل کیږي، لاسته راوړي، تولید دي. خو بیا بغلان او همداسې قندوز چې د دغه موادو مسیر ده، د ترانزیت مسیر ده چې سي اروپا ته. په دې دوه سیمو کې چې څومره ناامني وي، هلته قانون نشته، هلته خپل سر وسلوال وي، هلته به هر څوک په خپل ځان نه دفاع کوي، نو په دې یو ګډوډۍ کې بیا دی ښه کولی شي چې اوبه خړې کړي او ماهي ونیسي او خپلې پروژې پلي کړي. د هلمند په ناامنه کېدو سره چې اوس هم تر ډېره حده پورې ناامنه ده، او یا هم د قندوز او د بغلان په ډېر شدید ناامنه کېدو سره، آیا تاسو فکر کوئ چې هغه تهدید ګواښ به یوازې همدغو ولایتونو ته پاتې شي که ګاونډ ولایتونه هم تر خپل تهدید لاندې راوستل شي؟ دا خو بدون د شکه ګوره، په دې ناامنه کې څو ګټې دښمن اخلي. یوه دا چې دا دوه ډېر ستراتیژیک ولایتونه دي، د دې تاثیر په د تبلیغاتي لنګانه ډیر مهم ده. دوم دا چې څومره دا ګډوډي په دې دوه ولایتونو کې راځي، دلته د مخدره توکو ترانزیت او کاروبار وده بوندي، چې دا وده پیدا کړي نو د دې تقریبا 30% د دې عاید طالبان ترسیږي، دښمن ترسی د منبع عایداتي منبع ده. او په همدغه شکل باندې دوی کولای شي دواړه ولایتونه چې دي سرحدي ولایتونه دي، خپل سیاسي، نظامی او نور لوجستیکی فعالیتونه دلته به ګړندي کولای شي، ځکه چې طالبان تاسو پوهیږي چې اوس د روسانو سره هم نږدې اړیکې لري. هلمند کې کېدای شي د پاکستان او د ایران سره روابط کلکولای شي. نو په دې اساس دا دوه ولایتونه تر ټولو نه مهم دي. کله چې ولسمشر په لومړي ځل باندې په وظیفه یعنی دا دنده واغسته د ولسمشر په حیث باندې، اولی همدا هغه چې قندوز او هلمند باید آرام کړو، هغې ته معلومات و چې دا دوه ولایتونه ډېر ستراتیژیک دي، ولی متاسفانه هغه د مافیا او د خبیثه کړۍ سره چې لاس په ګریوانو ونه توانېده تر اوسه پورې چې هغه مهار کی، یعنی ولسمشر په دې مسایل په شکل د دې په خوبینه کې وسنه وته او پیژندای شي. ولسمشر پر دې پوهیږي چې هغه خبیثه کړې ده چې هلمند او قندوز نه آرامه کوي. زه باور لرم چې په دې پوهیږي، خو دا دغه کړې زه فکر کوم چې د ولسمشر په وجود کې د لکه د شیطان په شکل نه نوته، او حتی ولسمشر هم
په بند شکمن دی چې څوک دی دا او څنګه اداره راونیسي. په ځینې مواردو کې کېدای شي چې پیخه یعنی معلومات هم ولري ولې زور نه رسیږي. خو په ځینې ځایو کې کېدای شي چې په د دې تستوني رسیدلی یو دی پ کله چې امنیتي تړون لاسلیک شو یوازې د امنیتي تړون نه مخکې ټول فشار پر حکومت باندې دا راوسته چې تاسو باید زر تر زر امنیتي تړون لاسلیک کړئ تر څو د افغانستان امنیت خوندي شي. یوازې او یوازې همدغه هدف و پکې بس. خو امنیتي تړون له لاسلیک کېدو سره مونږ ولیدل چې تر ننه پورې امنیت ورځ تر بلې خرابیږي. هلته هم دا ویل شو چې امریکا جګړه غواړي د افغان حکومت پر اوږو واچوي او خپلې د خیر په غونډۍ کېني او وګوري. رښتیا هم هماغسې شو. دلته دوه ګټې، یو دا چې خپل طرفات یې راکم کړه، خپل مسؤلیت یې راکم کړه او ګویا چې هغه ادعا چې تر پرونه کېدله چې د نړیوالو ځواکونو په عملیاتو کې هم ملکي کسان وژل کېږي هغه هم راکمه شوه. دلته اوس دوه ګټې، یو دا چې دا مسؤلیت یې له خپل غاړې نه لرې کړ، دویمه مهمه مسله دا چې یو ځلې بیا د خپل د دایمي حضور لپاره څخه یې دلته پلمې ولټولې. تاسو اوس د دې شاید یاسې چې امریکا یو ځل بیا د افغانستان په جګړه کې ښکېل شوې ده او صلاحیتونه یې زیات کړي دي. تاسو فکر نه کوئ چې یوه لوبه وه او پیل شوه تر اوسه پورې روانه ده؟ ګوري، کله چې استعمار غواړي په یوه لوبه ته تداوم ورکړي، نو لومړی شرط د تداوم دا ده چې د هغې لوبې د مصرف کچه ټیټول دي. امریکایانو کله چې په خپله په جګړه کې ښکېلو 100 میلیارده ډالر د دوی مصرف و، خو دغه مصرف دی اوس 15 میلیارده ډالر ته راکته کړی دی. یعنی په دې معنی چې دی په خپله که چیره په یو جګړه کې ښکېل وي او یا د دې افغان ځواکونه پکې ښکېل وي، نو دوی کولای شي چې دغه د خپل یو کلنی مصرف په ځای د 100 کاله جګړې ته دوام ورکړي. یعنی 100 کاله جګړې ته دوام ورکړي، یعنی 100 میلیارده زموږ لپاره د 100 کالو تداوم دی. مشکل دا دی چې امریکایان به هیڅکله د جګړې په د یو باثبات افغانستان، د یو آرام افغانستان کې خپل نفع نه ګوري. هغوی د افغانستان د معدنو، د افغانستان د سرمایې لپاره دلته نه دي راغلي، بلکې د آسیا په سطحه د عمومي یعنی د آسیا هغه ګټې، یعنی هغه سرمایه چې په آسیا کې نغښتې دي، د یو یعنی باکره مارکیټ په حیث باندې چې تر اوسه لاس نه دی خوړلی، منابع ځمکني منابع تر اوسه حتی لاس ورته نه دی، په هغې کې دوی اوږدمهاله موخې لري او غواړي چې د دغې نړۍ د آسیا د بام له لارې هم چینایان تر خپل نظر لاندې راولي، هم روسان تر خپل سیورو لاندې راولي، او هم ایرانیان او هندیان. تاسو پوهیږئ چې اوس دوی د S-300 دفاعي سیستم نصبول په افغانستان کې ګوري، دا یو عادي خبره نه ده. د دې تاثیرات به په اوږد مهال کې افغانستان لپاره ډیر خطرناک وي. په نظام کې وایي چې تر نږدې دښمن خطرناک ترین دښمن، نزدیکترین دښمن خطرناک ترین دښمن. نو که زمونږ ګاونډي زمونږ سره په دښمنۍ وي، خراب بدترین هیواد هغه هیواد دی چې د یو نه زیات هم ګاونډی ورسره مخالف وي. نو که چیرته موږ په دغه سیستمونو سره موافقه کوو، نو فکر وکړه چې د روس پلاوی درې هیوادونه همدارنګه ایران او چین خو طبعا زموږ سره به مخالف وي. یعنی چې په یو هیواد کې ستا 15 یا 16 هیواد همسایگان چې همدغه مجموعي همسایگان دي ستا مخالف شي، ستا بدبینه وي، نو ته به څنګه ژوند وکړې؟ یعنی امریکا ګټ همدغه ده چې موږ ته رسیږي. یعنی امریکا هیڅ کله، یعنی باور دې وشه چې هر کله چې زه کله چې په یو ان کې وم، هلته کې زما وظیفه دا وه چې دا کله به د 2001 نه وروسته کله به دا د تنظیمي جګړې چې بشول د جمعیت یا جنبش جګړو کې زه به د هغې منځګري لپاره د یوناما لخوا تلم. نو یو ورځ مې د اصاف نه پوښتنه وکړه چې دا جنګ دی په شولګره ولسوالۍ کې،
هغه په خپل مینس کې ویل چې دیس از ا گرین ان گرین وایټ، یعنی شین په شین. نو ما ویل چې دا څه معنا لري. دی بل ملګری سره مې هڅه وکړه چې دا شین په شین معنا دا چې هر یو چې مري زمونږ لپاره شین چراغ دی، زمونږ لپاره ګټه ده. نو امریکایان دلته د دې لپاره نه دي راغلي چې تا ته، خو دا زمونږ تر منطق پورې اغلري. مسئلې باندې بحث لرو. مهمه مسله دا ده چې ګویا د امریکا د حضور د پلمو د لټولو لپاره څکه دلته باید ناامني وسي تر څو هغو اهدافو ته ورسیږي چې د هغه اهدافو لپاره څکه راغلې ده. په همدې باندې انشاءالله بحث ولرو. درنو لیدونکو، ستاسو ملتیا غواړم. یوه لنډه دمه لرو، بیا راګرځو.